3 ورځې مخکې د اقوام متحده په اجلاس کې د اسرائیلو نماینده هغه آواز کوي او چغه وي د چا دپاره؟ د عمران خان صاحب دپاره. څه وایي؟ 3 خبرې کوي. د پاکستان د حکومت نه مطالبه کوي د 3 خبرو. وړمبنۍ خبره وایي څه پرامن مظاهرین دي چې په پاکستان کې د هغې خلاف کیسونه جوړیږي او د هغې خلاف په عدالتونو کې مقدمات جوړیږي. زه حیران یم دې ته. دا د کور کمانډر لاهور په کور باندې حمله، دا پرامن احتجاج و. دا د دیر تیمرګرې د اف سی په کیمپ باندې حمله، دا پرامن احتجاج و. دا په پیښور کې ریډیو سټیشن جلاول، دا پرامن احتجاج و. د کم ریډیو سټیشن نه چې په 14 اگست 1947 باندې د پاکستان د قیام خوشخبری اوریدل شوې وه، هغې ریډیو سټیشن ته چې څوک تلې ورته کوي دا د پاکستان دشمن نه دی، دا د پاکستان وفادار نه دی، دا د پاکستان دشمن دی او د پاکستان غدار دی. زه دا تپوس کومه چې چا په 1965 کې د پاکستان دپاره قرباني ورکړې وه کومو فوجیانو، هغه د دې ملک باشندگان وو، هغه د دې خورې بچي وو، هغې د انډیا په مقابله کې په خپلو سینو باندې ګولۍ سکلې وې. د هغې فوجیانو، د هغې شهداو، د هغې تاریخي یادګارونه هغې ته تیلې ورته کول، دا د انډیا سره دوستي وه، دا د پاکستان سره دشمني وه. ولې چې د پاکستان اټمي قوت او صلاحیت دا نن د ټولو نه اول دا د مغرب دپاره خطره ده، دا د انډیا دپاره خطره ده، دا د اسرائیلو دپاره خطره ده. نو چې زمونږ د چاغي د غر کوم ماډل په پیښور کې دا د قلعه بالاحصار سره خواته جوړ شوی، نو هغې ته تیلې ورته کول دا د پاکستان د اټمي قوت مذاق اړول دي او کو نه دي. نو چې کوم سړی هغه زما د ملک د سالمیت دپاره خطره جوړه شي، هغې ته پرامن مظاهرین وې. راشه د اسرائیلو نماینده چې زه تا ته پرامن احتجاج وښایم، ما 15 میلیون مارچ کړي دي، اسلام آباد کې مو میلیون مارچ کړی دی. الحمدلله د دې ونې پاڼم چې کم دی نو زما کارکون لاندې نه در ارتاوه کړی. نو ریډیو سټیشن جلا وهل، سرکاري دفترونه نظر آتش کول، قومي املاک چې کم دی نو سوځول، دا خو لا ډېره لویه خبره ده. زما د احتجاج په منځ کې چې د مریضو امبولینس راغلی دی، ما ورله لاره ورکړې ده. او دقه پرامن مظاهرین چې ورته اسرائیل وایي، د دې قلعه بالاحصار مخې ته اوس هم ویډیو شته دی، تاسو یې وګورئ چې کله د دوی د مظاهرینو ترمنځ د ایدي امبولینس راغی، دوی تېنه مریض راکوز کو، امبولینس ته تیلې ورته کو. نن هم تاسو وګورئ دا ویډیو موجود ده په ریکارډ باندې. د دې ته پرامن مظاهرین وی، او چې دا پرامن مظاهرین وو او حکومت ته د دې خلاف ظالمانه کاروایی کوي، نو اسرائیل ورسره څه همدردي ده چې دی به د هغې په سر باندې ودرېږي. ولې د دې نه مخکې د پاکستان په سیاست کې دا زرداری گرفتارو، دا شهباز شریف گرفتارو، د دې زرداری خور پریال تارپور گرفتاره، دا مریم نواز دا چې کم دی نو گرفتاره. هغه وخت کې اسرائیل هغې ولې دا نه وی چې په پاکستان کې سیاسي انتقام اخیستلی کیږي او انساني حقوق متاثره کیږي. عمران خان کو د امت مسلمه لیډر وی، نو د ده دپاره به آواز د مکې مکرمې نه راوتی و، د ده دپاره به آواز د مدینې طیبې نه راوتی و، د ده دپاره به آواز د ملیشیا نه مهاتیر راوباسلی و، د ده دپاره به آواز د ترکو نه طیب اردوګان راوباسلی و، د ده دپاره به آواز د سعودي عرب نه محمد بن سلمان راوباسلی و. دا عجیبه اسلامي لیډر دی چې په اقوام متحده کې د ده په سر باندې اسرائیل آواز اوچتوي چې اسرائیل د چا په سر باندې انخلي، زه وایم د پاکستان هم دشمن دی او د اسلام هم دشمن دی. او انشاء الله العزیز د اسرائیلو هغې نماینده ته موږ وایو پاکستان ستا کالوني نه ده، اسلام آباد د 22 کروڑه مسلمانانو وطن دی، دلته ستا ډکټیشن نه چلیږي. الحمدلله د اسرائیلو، د امریکې، د ناټو، د برطانیې، د انډیا چې څومره منصوبې وي، خو هغه په افغانستان کې زما د قافلې سرخیل شیخ هبت الله اخون هغه د اسلامي امارت په صورت کې هغه په خاورو کې میلاو کړلې. اعلان ورته کومه چې د کابل نه مستاسو پلیت قدمونه وباسل، د اسلام آباد نه به هم وباسو انشاءالله. دلته به د مسلمانانو واک چلیږي، دلته به د اسرائیلو واک نه چلیږي.
دویمه مطالبه یې کړې ده چې دا همجنس پرستي دې ته په پاکستان کې اجازت پکار دی. او دریمه مطالبه یې کړې ده چې د توهین مذهب د هغې دا قانون ختمول غواړي چې په پاکستان کې که څوک د قرآن او د حدیثو توهین کوي نو چې د هغې اجازت یې ورته انشاء الله العزیز. دا فیصلې دا په پاکستان کې نه چلیږي. پاکستان زمونږ ملک دی، مونږ پکې د سیاست حق لرو.